خبره تا غوغم نه نیسی کوشته نس دیم ناراضی په داغټ لیول باندې په کوچینګ کې دا یو خبره کیږي چې پلیر ته ډیر نږدې ورتګ نه ده په کار پلیر پرې د ستانه پښتنه وکي دلته خو چې پلیر پرې د بیخي پښتنه نه درنه کوي او چې ته ورته وایې چې ته څه شی څه سوال لرې هغه سوال هم نه یې ورسره ګورئ دا کرکټ داسې ده د تاسو لپاره د هغه اکیډمي د اکیډمي دا لکه تاسو یو پوهنتون ته ځئ یو پونتون ته چې سړی ځي هغه د شپې هم سبق وایي د غرمې هم وایي ځان سره سوالونه هم لیکي په څه شي پوه نه شي هغه هم ځان سره نوټ کوي چې په څه شي پوه شي هغه سې د نور هم زده کوي سحر راځي بیا هغه خپل مشکل حل کوي بیرته ځي بیا راځي خپل مشکل حل کوي بیرته ځي بیا راځي خپل مشکل دا کرکټ سنټر چې دا د یو یونیورسټي معنا لري تاسو لپاره سهار و نیم بجې راځي او یو لس دولس بجې زیدانو سمانه د خپونتون دنو دومره وخت ورکوي بیا له تاسو نه یو ریکوست دا چې تاسو لک صحیح وخت ورکړي او هغه مسله چې کډیره وړه مسله ده هغه به منګه یو کرکټ کې یو شای دا واورې چې وړه مسله چې ده دا بل شیرونه منګه حل کوو صحیح ده کنه د ته مونږه کمپیټنسي وایو کمپیټنسي لیول سدا د دې به مونږه له شروع نه کوو کمپیټنسي لیول د سینو سو کولای سي 100% نه شروع کو مونږه هغه شای سي د مونږه نه دزدا یا هغه شای سي د مونږه خامی ده یا هغه شای باید سي مونږه جوړ کو سي د مونږه بولینګ بیټینګ او فیلډینګ فرق سره وکي هغه مجبور یو سي له انډرام نه شروع کو او په ورامې بدل کو لو ورام نه ویسو په ماشين باندې بدل کو ل ماشين ویسو میچ کیو کو بیا باغه خامی سي دور کیږي تاسو خامی ورکوي هڅ کلم دا خامی اول ل ماشين کې نور کیږي هیڅ امکان نه لري ستا ته څوک وایي سي یا د تاسو سلوک سیپ سي دا به جوړول غواړي یا د سلوک سلیپ کلم نه پریکټس کړئ او تا اول نه ماشین ته ناشته یا اول نه ورام ته ناشته دا نه جوړیږي ته به ډیر غټ بیټسمن یې ډرایوز به دی خی پلیک به دی خی پول به دی خی کټ به دی خی بیلنس به یې هر شی به خو یو شی داسې سلاک سویپ به نسي ویلی سلاک سویپ سې ده ته مجبور یې چې له صفر نه شروع کړي یا پاس بالینګ کې دا لاس سې ده صحیح نه راځي د دې لاس فنکشننګ سي دا صحیح نه کیږي ته مجبوري سي لاول سټپ ورو ورو نه دا ته په دې باندې چاین میتھډ استعمال کوي سي اول لیو قدم نه دو قدم نه پنځو نه لاسو نه د شپ سي راول دا جوړ کی ځکه ته مجبوري سي دا باید ته جوړ کی دا د سي نه کیږي ست په 100% کمپیټنسي کې دا جوړ کی دې ته به د کمپیټنسي لیول راټیټه سپر نه به شروع کړي دا و جوړي نو کوشش وکړئ چې تاسو سره باید یو کلم کتابچه وي چې تاسو خپل ځان په خپل باندې د خپل ځان ډیر زبردست کوچینګ شروع کړئ او د کومک د پاره له موږ نه کار واخلئ تاسو د خپل ځان کوچینګ شروع کړئ که زر غواړئ چې زر زر هر څه موږ وکړو لیست جوړ کړئ کوم شاټونه نه دي صحیح بولرز بولینګ کې څه مشکل ده له وسه ماته سخ کاری سي بولینګ کې څه مشکل ده صحیح ده تر فټنس یې راونی سا تر مایند نه راونی سا تر ټیکنیکس او ټیکټیکس پورې ټول سي دي ځان سره لیست کړئ موږ نه دلته میکزیمم کار واخلي میکزیمم هیلپ واخلي هغه چې کیسه زر زر موږ جوړ شو صحیح ده دا یو اوورال تاسو هغه مایند سیټ باید دی چې سحر زر اعظم دلته درې سلور غنټې سیشن مې ده په دې کې مې د مونږه یو خو د مونږه د اکیډمي اوورال ګول ده ګول دا رسې فټنس لیول های کو تاسو ټیکنیکس باندې کار وکړو بیلنس باندې کار وکړو شاټونو باندې کار وکړو منځ کې د تاسو خپل تاسو ته څنګه چې ښکاري سیغه باندې بیا سې دا لږ زیات فوکس وکړو صحیح ده نن سې دا بالران بیا مونږه دیسې فټنس باندې کار کوو چې موږ سره بالینګ کې هیلپ وکړي
او بیټسمنان چې نن په سکلز ورک باندې د نن بیا په څلور پیچو کې کار کوي. صحیح ده، ګډ، ټانک یو، وارم اپ شروع کړئ.